اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو قدمه نوځل د طفلا خان او مرزی تاسو پروان دی راغلم او څنګه چې تاسو په طره د پروګرام روزانه تاسو د پی ټی وی نېشنل پیښور څنګه نه نیک پنیغه ګوره زه مون کوشش دی چې تاسو په طره د پروګرام کې خېف اوږي خبری وشي او څنګه چې د مقید مناسبت سره زمون پروګرامونه کې خاص کر د پیښور سنټر نه نو ننې پروگرام کوم چې کوم د اسنګ چتاست په تر د 10 زبرګ میاشت په پخوتکيو ته زبرګ میاشت او لپاره به کې وته راجب وي ا شورو شوی ده بلن به درې مسلو را مورځ باركيف د دغه والي سره په خبره تریکو او موږ سره ناشته یو ډېر درون خوګ عالم دی شیخ او الحدیث دی او راضي اکثر تاسو ته مخامخ ناشته خبره تریکي ته د دې کې دې سي fortunes ما د دې په دغه وخت کې یوازې دا نه چې یاره صرف خلکو ته مسلې کوي او هغه مسلو باندې نه پغېدا د عمله مشته او ما د دل لاس د دې چې د لاس ډیر فراخ دي نو څنګه چې پخپله یو سړی بل ته وي چې یاره داکار داسې وکاو پخپله ما قسې کینو ډیر خوان کوي نو دا یو د موسی را شیخ نور احمدین صلاح زئی سپدنداسته او غسر به خبره طریق او اسلام علیکم جی وعلیکم السلام رحمت الله خی جی تاسو څنګه یی ته متل الحمدلله مرضیه سیاست فله ډیره زیاته مننه کوم زکه چې تاسو زمونږ دی پروگرام له لري د لری مېلمانی جی اسلام آباد نه راورسېدې کوم ما لپاره عزت یی دات ما لپاره عزت دی کنه خپل ورن څخه خبری وکم او همدغه شوه ډیره زیاته مهربانی پولیس سپڅه ما خبر وکړه او خاص کر درجب په حواله باندې شي په پښتو کې د غمیښت تمنګ زبرګوایو ها نه نو د دې زبرګمیښت چې کوم چې لیک د دې په حوالہ باندې خبرو کوي او د دې په اهمیت باندې خبرو کوي چې د زبرګمیښت از یو ټولي مېښتې محترمې دي بالکل او دا یو څو مېښتې چې کوم دې زبرګش او بیاشه دا واپسې شوقدر په پښتو کې وتمو وايي او بیا رمضان ده نه نو دا لګېر محترم مليک الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله محترم مرزا صاحب واقیده مز مکه او اسمانه مل پیدا کړي د ودامیاشت مل پیدا کړي دی که څه همشت دا مونږ یو مسالې باندې ځان پيې کول تصور وکړو د اوقاتم بعض اوقاته الله خاص کړي دي بعض زین الله تعالی خاص کړي دي مقاله تعالی خاص کړي د ترجمه زوکن یو په یو لاګ بدلي مدینه منوره کې د رسول الله صلی الله علیه و سلم جماعت چې کله نبی صلی الله علیه و سلم مدینه تراتون یو بل ماسره ما شبر الماسره لا شو چې نه دا خو پرې ده د زګی لذي د قزګی کوم ځکه چې وشه مات دلته دا خو وتره ده بس ان دوله له تا لم مقرر کړی دی خو ته ویل ځګی نه با خو دی خوانه ځي په غزي جماعت جوړ شي اته چې مسکه ثواب ده پکې د قصی دا 15 وخت موز د شپاورسکي دا د مصبخین ما اما سنسار د الله تعالی مقر کړې په دې کې ثواب دی دا که سم دا وختونه ملاتلا میاشتي د څلور میشي د زبرګ میشي جوړول کې دا موږ کومه خبره وکړ در چې منګه د اسلامي میاشو خبرو اسلامي نمونه موږ د پکړ دي ان جی بالکل دین موږ په خبرو کم میاس کې زمونږ اساسي سمره د ثوابونو ورځ چي دي عرب اسلامي کلمه دي منګه کړه اوجني سو کمنګه حاج کو کمن زکات د نور دغه کوله کې د زکات دغه نو دا عبادت زمنګا دا ټول اسلامي مېشتودي مصيبه در اسلامي مېشتو موږ ته نه معلوم اکثره خلک اند په سکه انګريزي مېشي دنیا کار په بربر ټول ته یاد دي ماشومان ته یاد دي و اسلامي مېشته نه موږ نه خبر نو دا یو خوده موږ ځان خبر کو دوم بیا دته په دې دورو سمېشتو کې دا دورو سمېشي قران کې الله فرمایي ان عده اشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والارض منها اربعه حرم سلور مش داس برګ مشد عزت والله مشد لدیر معلومیږي دا ورسنه د نور مشد نور له ګنگليزې مشی شویا نور نور دا روس خلق جوړ کړی او الله ترمنه دا چې کوم د زمکه او د اسمان د پیدایښ سره دا کوم نظام یو الله پیدا کړی دا سیستم چې په دې نورو سره مې باندې یو دا ورځو شپه لا پیدا کړی دا هغه وخت نه لسلام د دولس مې شي برابر کړی بیا په دې کې دا څلور مې اشته زبرګي دا یبل بحث چې وسه غیاه حیثیت ختم شوی د جنگ په هغه باندې کې جنگ حرام وو دوی وک بیا وسم په دې مې شو کې عبادت کول ال ګناہوں نزان ساتل په کار کې ګناه ور وښینه د کوم پرکار هدی میش کې سره ډیر احتیاط وکي به خاص کر زمغه پښتانه قران کې الله فرمایي فلا تزلموا فيهن انفسكم ګوره په دې میشو کې د ځان سره ظلم ونه کوي ځان سره ظلم څه مقصد ده یو مقصد ده چې ته ګناه کینو په ځان باندې ظلم کوي ته دروغ وې ته دوکه کې ته بالمازي کې ته کنزل کې کانځلو فارمه مشه حرام دی خو دې مکه به کار سره خپل خوله کنټرول کی دا قسم دې مشه دا کزن چې پښتو ګرته موږ صبر غو د رجب ویز التقدس دې یو شی خیال ساتل جي. عزت کول بالکل ترجیب عربی کې وې دې یو شی تقدس او دغه احترام دغه قدر زکو ترجب وي نو به دې مشه یو دا پکار دشه منګا مخکې دینه چې حموږه دغه سره سره کوشش دا وکړو چې ګنا ونه کوو صحیح ګنا او مولوی صاحب دا خبره خو په خوځوي مچېره موږ غو ته دا پته ورګې اکثره مونږ چې کم دې د زکات د نصاب د مونږه د دې رمضان میاشتې ته ایخو دې او د رمضان په میاشتې د زکاتونو اهتمام لرکو آیا دا وو غاقې ته رمضان په میاشت کې په کار دی کړه د دینه مخ کې د دغه شروع کې د رمضان دې میاش بارک حدیث کراغلی دی هه دې رجب بارک رسول الله صلی الله وسلم سوال کوي چې اللهم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان یا الله په دې شعبان او په دې رجب میاشت کې راته برکت واچې او تم رمضان تم جون دی وساتی ځکه رمضان به د ثوابونو میاشت هه هه دینا معلومهږي چې د دې مې خپل مقام ده لیکن واقعي زکات زکه چې په رمضان کې څو څو چنده مال ثواب زي تيږي نو نو هغه کوم ثواب شته بلکې هغه کې د دې مقابله کې پخې کې ډېر ده صحیح زکات هغه د سارول رمضان ته هغه کې ډېر ثواب ده صحیح زکات رسول الله صلي الله عليه وسلم ډېر زه سخي او کان اشد الناس سخاء اجود الناس وكان اجود ما يكون في رمضان رسول الله صلوات الله و سلم په ټول کال کې صدقه خرچې کوله خو ډېره صدقه به کوله هغه پرمځان کې کوله صحیح د دې حدیث په ملومیږي چې د صدقې د پاره او د زکات د پاره غوړه میا شغرمضان غرمضان او خو کيوچا په دې مېش کې وکړو دې مېش خپل مقام دی صحیح دې مېش کې یو خو د 15 وخته منځب پابندي یو د ګناهونو نزان ساتل خاص کړ د د خله افات چي دي کنه دروغ او کان زله رد بدا ما اعطول امال کو په تانو که الحمدلله ما زه ډیره پابندی ده خو ساتونه پامندی مون سره نشته نشته زنانم ټول شپنه خپل خپل خو بیا ټول اورشي د به منته یو بل سرکینی نو بس هغه څه وی پلان 10 پلان 10 8 ول پسې باندې لا وک صحیح زمغه د نارنو په خپلم ده حالت دوکاندارانو کې دی بسکین دی دی بل غیبه چې دا دا کی دا کی پېښور خلک یو ډاکټر لورشي چیرته د بل ډاکټر صفات نه کوي بلکې داغه دوايي باندې خدمت یې خپل بل درکې دا ټیک و دا که سم مستری ته غاړه ورشي دا قوم داخلي نو دا د خپل خلې کنټرول یو غیبت نزان ساتل د دروغ نویل دوکینه په دې مشک منګه کم کم د رمضان په شانته منګه تیارې وکړو چې دغه څنګه کوله چې ظلم چا سو نه کوم او ظلم مختلف صورتونه یغه تاسو بخله معلوم دي ما تاسو مو ویل چې مصری نو ورشي گاډ یغه پی چې د پرزه په 1500 روپیه کې په کاردار چې په 500 په زیات دي چې هغه ته 300 متر را شو چې راش بیول بل جوړ کړی چې ینم زه راځم دراخل درته ښه یا دا cool. yeah, da, قسم ډاکټر چې قسم دوايو لور کې زيو جيله ورخلي او مې قسم دوايدي د الرجي نه ماغه کولای وي خو هغه چن کې هغه بل کمپني ورکه مشو نه راځي کانو ریولي کې دا اکثر د خلکو د حل نه ما یمثال بیان کوم چې ډاکټر هم تو ورشي یا مکینک لورشي یا بل بل نو فلاته زموږ په انفس هم دا مقصد ده چې دیم مشي کماس کم دیم مشي چې په دې رچب مشه چې دا زبر ګمیاشته په دې کې موږ د ګناهونه نه ځان وساتو یو دویم په دې مشه چې اهم تورث عیبادت ډیر ثواب لري اگر که د خاص, روجو خاص دير دير او روجو ذکر ته غل حدیث کی نه د خاص نه پلو نو عمومي تورث په دې میاشت کې روجه څه کچې دا غوره میاشته نو پدې کې ډیر ډیر منځونه کول او ډیر ډیر روجه نیول به خاص کر کم چې نور حدیث کرا غل دي لکه د جمعرات پر روزه نیول یا د ګل پر روزه باندې او یا د اقسمه د ایام البیز ورته وی ډیر ل ثواب ده ډیر ل سما او ثواب ل سما په لسم हाँ. دا په ټول کال کې دا درې او قادي دروجه دوه ورځې په هر جمعه کې هفته کې او درې ورځې په میاشت کې جی دا د لارسم څوار لاسم په دې ايام البیز وای دی کې داس په مخې مغټي لګا صحیح په دې کې روزینی ولر صاحب نو په دې مش کې به کار وکړ چې موږ لګیره اهتمام وکو صحیح دا مې وی چیرې د دغه چې کم دې د زکات د مسائل جی جی نو زکات مسائل دا د چیرې کې زکات په کم قسم سړي باندې فرض کیږي او کوم قسم سره د دې خبرې جوګه پاتې کېدئ چې اده زکات ورکړي شي بیا ا کوم قسم سره د چاغه مستحق تجدي ولا زکات او تا خبرې ډیر سوالونه ویل راځم <تصفح> کوشش کوم انشاء الله هر تفصيلي خبره وکم <تصفح> اول چې زکات د رحم عبادت ته څنګه سپته ده د اسلام لپاره بنیادي ستونو کې ارکان ر... چې ورته وي بنیادونه ورته منغو <تصفح> کوي دا کیوه هم رکو نه زکات حتی د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله وفات شو نو بعضی کسان واغوی زکات نه ورکو منځونه به مکول روجي هیڅ نه انکار نه کړي خو زکات نه ورکو ابو نو بکر راغی خلاف باقیده جنگ وکړه او دی پوری ول پلامي د قسمي یو عقال د اوغ غړوندنه نه دي وو چی بتړي کدا دی خلکو زمانه مونږ نه کوي پیغمبر لې ورکونه ضد خلاف جنگ کوم د دار دا دا اسلامي بنیا دي رکندي دا قسم جي اسلام ورزه سیب پوسې وختات ګورې د دنیا نه دې منځ چې لوينان خوامیدغه ګورو 200 کسان څلويخ په صد د دولت په دې دنیا باندې حقیقي بيز دي اا oh. من در خجي دمل بل طرف ته ګو ګورو د مالدار خلکو د طرفو او د عيش حصرت حالت ده ابروز ما یو سروي کوتو د یورپو <صحاب> سپو سپو باندې جهاګم خرڅکای پسبو باندې پخې باندې مکمل د افریقي خلک مړی ده د افریقا نه ځان بریا زم ده اغي خلکو لګا د سپو باندې دوی کوم خرڅکای کنا سپو باندې نه که هغه افریقی هلک د نمایې مرکه هغه په مړیږي په باندې دا ټیک په ایږي بالکل او بلکې زال تخو په یورپ کې پرېدا زمون په پاکستان کې په سپو باندې چې کوم خرچه کیږي په دې غټو غټو شاپینګ سنټرونو کې د سپو د پارا چې کوم پکیجز دي اته ماشومانو د د ماشومانو لپاره چې کوم پخاله ورکې کنا دغې نه زیات قیمتي دي د یو پیک چې کوم دی اپ 30 او 35000 روپۍ ډاک فود وته وی سو ډاک فود اواغه ریسپونه ور اسلام دا د علي مترا کړي هغه که سپي په خپل زیادي چي کوي وږي او ډوډۍ ورکو لغه کې ثواب ده خو دې حتی سپيره سوال بل تر بل دولګي نمرې بل تر بل دولګي نمرې اسلام حکم متدا کوي دویم جی د زکات فلسفه دا, دا عمر زهسب چې دا مالدار او فدري ته ورسي وسړي دا مالداري بل غریب ديم غریب اسي قاري دي مالدار ته دا, دا قرب څه من خدمت کې ته ور شو اغه ل صدقه ورکی اغه ل زکات ورکی دا غریب سر باندې حدیث کې رسول الله ص فرمایي کدا دغه وخای چې زنه زن نرم شي با زنه نرم په هر څه باندې د زس وځي په هر کار کې ویني ته باندې زکه نرمي راځي نرمي د لپاره دوه خبرې دي یو د یتیم په سر باندې لاس راکاګا یو غریب سره صدقه ورکوا دا قسم معذور سکه نه یو څه ډوړي خرچونه رسول الله ص طریقه وا دا د رسول الله ص تعلیم دی چې زنه نرميږي سکنه نرمي راځي نو اسلام دا وایي چې د غریب او د مالدار په میاس کې چې د جدوايي راغلي دا د ریواله دا چې بیرته د نجيباله راځي د پر صدقه سره ځي د په دې زکات سره دی ونه الله تعالی زکات فرض کړي دي بلکې فرض نه دی قران کې دو ډېر سخه ایتونه راغلي دي یو ایت د بنسرال باره کې راغلي دي هیڅ سم مطالبه کړي ودا پیغمبرنه همدېم قران شریف کې سخه ایت چې راغلي دا غچا باره کې راغلي چې زکات نه ور کوي جی زکات ور کوي قران کې راځي یو ميهم علیه فی نار جهنم ما فتکوا بیا جبهه و جنوب و ظهورم دا ز... زکات خو د سروس سپینو سب... یو يو... مستقعده ده پیسې چمګه کمی دي د سروس سپینو به جهنم ورکی ګرمي کې ود دي انسان دا ټولو شته په غي باندې دغل کیږي ګرم ورکی او ول ماله کیږي ډېر زه سخا یاد ده تا کې سم به دې په مقابل کې کوم چې صفاتونه د مؤمن راغلي د صدقه عامه صدقه زکات سرس عامه صدقه رسول الله پرمای چې په ورځ د قیامت کې د جانه د تک نمخ کې په یو انسان معنی چې سوریا کې هغه په خپل صدقه کې خیراتون صدقې وکي نو زکات دا بل یو حدیث کې مونږ ډېر خلک زکات نه ورکي د څه خلک مشتدي چې دی ورزوکي ځان ته غیر مسلم ولي کی غیر پیسې د موږ نه راو وبځیر ته به داخله کې زکات نه بد شم او رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی صلی الله علیه وسلم قسم کړه دل حالانکه دراسو قسم ته ضرورت نشته پیغمبر دروغ نه وي او ما ينتقو عن الهواء لیکن د دې باوجود رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ثلاثهن اقسم عليهم خلق ولې درې خبرې دی خو په دې ورته د سې یقیني خبرې دی په دې ز قسم حرم د الله په نوم باندې چې دام د سې یو ما نقصد صدقه تون عن مال اپ دې یو دا چې دا صدقه وکړه نو دا صدقه او خیرات که زکات یې کوم ما صدقه دی دا ستد عمل کمینه د ذاتي خو سې یقین نشته ستای یقین نشته د ټیک خبره بلکې د ټیک خبره دا درس هم نه دا د ټول تجربه کړی دیم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې تا سره ظلم او زیاته وشو چرڅ ته دیو او تا د الله درځه ده 파رماف کو نو الله به تا دومره عزت درکې چې دا غیب سات تصور نه ظلم دې ترچا وکو مقابله کې تا ماف کو نو باغیب مقابله کې بس ته سپکاوي به ته نه کې بلګاله ته الله په یو مقام درکې عزت په درکې دیم د دې کس شک دریم دیر عجيبه بلده نبی صلی الله علیه وسلم فرمای چې یو وینسان د سوال دروازه ځم ته برسيرا کی سوال نو شروع کی نو چې د سوال دروازه برسيرا کړه د دروازه بچرتي ته بندي کوشش کاوه چې د سوال نه ځنو ساتي شدیدینه ده صح حالت نو او چې د سوال سوال شروع کړه یا د قرضونه شروع کړه د امري سوالي قسم د قرضونه چې پرې بنداوه لګي به شي رب کی او یاد سوال نو شروع کړه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د سوال دروازه چا برسيرا کړي دا دروازه چرتن ده بند شي دا ټیک خبر او دیو حدیث کی راضی دړ دایم سره اسوال کوي تاسو په باز باز کوي هغه دنیا پیسې او سره خدای عادت جوړ شي وي مال راک مال راک نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په ورځه قیمته کې داراش کی نو د مخ باندې بده غوخ نه ده بار بار سوالونه کوي خلکونه د مخ باندې مغوخ نه غوخ نه ده به ته مکمل خدمت شي د دې حدیثونه معلوميږي چې صدقه زکات ورکول دا یو قسم عادت جوړول غواړي صحیح ده خدای ما چې کم خبر وکړ چې را زکات ورکون کې دا رئیسیت صاحب ګان څنګه مو سره په چا باندې زکات فرض ده دا ولکه زکات د لپاره مرده سره څلور شرطونه دي خا یو شرط پکې داو مسلمان دی جی یو صحابي پلاړ ول چې ما پلاړ کپی دا چې کافر سره صاحب تر رسېږي دویم شرط دا دی چې دا با عاقلی لونه بنې دریم شرط دا راشي دا با بالغې او څلورم شرط دا دی چې دا صاحب نسابي ارخص د هر یو دغه لپاره یو دغه مقرر د حد مقرر ده او پنځم دا چې دی باندې به حوالان حوال کال تیر شوي د دوه خبرو لره زو نور خو عاقل مسلمان ځای خبر مثلا ک کال په د خبره په مثلا ما سره پیسې دی او په غیر کال نه دي تیر شوي نو آیا په د زکات نکې کیږي لکه ما سره سلور مې شتي شوبګ مې شتي شوین کې په دین کې په دین کې په دین کې البته که د سې و چې ملکوس می فارسه په د مې چې زکات ورکه تاله پیسې راغلي ویلو 200000 په د مې چې در نه کمه شو لري زياته شو لري خوشي کال اخر شو بيام مقدوله كپوروي د قرجه په ميشكي بس هغه کې متزكات ورکه ټيك ته نو يو حوالاني حواله فصل چې ده فصل کې حوالاني حواله شپه مېشي بعد لکه غنم او جوارو کې چې دي بده کې تومره چې وکي اكي که په دوه مېشي بعد کې درې مېشي بعد کې ها اكي حوالاني حواله شر نه ده ها اكي زراعت شر ده لکه د دې نه علاوه چې کوم پیسې کې ده لکه په سپين زرو کې په خو خدا نه پیسې پروګرام کوو شروع شو سیستم وخه سپینزارو سپینزارو د نړیي د نظام 42 لپاره 2000 سپینزارو س... سرزر ها سپینزارو 2500 می تولیدي سلمي استقاله او انته کله سلمي استقاله دي خبره د 2500 تولیدي تولید سرزر چکم دي سرزر چکم دي دغه لپاره وني می تولیدي وني می تولیدي نو وني می تولیدي په سلمي استقاله کی ديګه دا خبره ده کو یو سړی سره وته تولیدي په دخنه کی نه یو خبره بل ده جي دي سره په خپل زيدي سره خوشه وته تولیدي په غینه کی ابیا په دې خبره ده چې د زنانه کالجی <سؤال> کوم دي په دې کې زکات شرعه نه شته نو ووته ولوزاتو صحیح خبره ده چې په زکات ور کوي چې وني می تولې پر کېدله ده کې په دې زکات ور کوي د کالجی پرشه کې زکات پکې ور کوي البته که یو سري د سيو چې مسرا غستي د زوی د واده د پاره پغې باندې کالتېر شو د خرځه پاره نو بل څه د پاره نو تجارت پاره نو صرف د زيمه واده ته تیاری کی یا لور د پاره نو هغه به د غید په پخې باندې به دغه نه شته دا کدی سوپر هغه ته مې لاو شی وینم تا دا یو خدای په هغه کې به زکاد نشته شي شي دا کدا دا غبل سر تشکیدل نه شي سوپر شونی متول در رسیدل نه بلې به دې سره کې دا خبره ده چې زه سروس پین خدا حالت ده هو سرې سر پیسې وسروي هغه پیسې وسروي نو په دې پیسې دا پیسې هیقسم دي چې سروس پینو یو رسید دي ساس خبر ماندی او نو کدا ولکه سپینزر وسو دو 50 نیمه توله یوه توله سپینزر ما چې نن وکټل نو دا تقریبا 2000 باندې توله دا ها 2000 سل یا 210 دوک دی باندې چې کله دا دغه پوره شیدا دغه راشي کال پتیر شي کال پتیر شي نو دو 50 100000 روپیه کې تقریبا 100000 روپیه شول نو چې کال تیر شو 300 روپیه یو لاک ها دا دوه نقدین ستر زر دي او سپینزر دي نو کو دو سپین زر سره د ام برابر شولې یو لاک روپیه برابر شولې تی باندې زکات واجب دي زکات واجب څه بیا ته روپیه بدینه ورکه سیدا لکه په و څه بیا ښ لاک شولې په اړه کې یو لاک روپیه لا ورکه ده زکات ورکه وي زرشوينو... که څه بیا زر شوینو زر به روپ... روپ... او... زر روپې ورکه څه لږ ته در کې خو نشاله ها په لاک پسې دونی مې روپ دونی مې او دونی مې روپې راځي په لاک زکات څه نوښه کیږي ها یو د حیوانات ته کوم دغه خپل تقسیم د حیوانات او چې کله ګړو بيزو کې یو چالو یو ته کې بيزا او واو کې په دیر شو کې ودا د سې وخانو کې پینزو کې خاص خاص د فقیدبون کې نه غوډي دریم نمبر په فصل کې دی جی ها او فصل لمرازو بل نن سبا د پلاټون ډیر زیاده پر پټي والي <سؤال> ها <سؤال> واو د پر پټي د کې او فصل کې فزر خو مشهور دغه چاګي او شر ده لسمه سده هم هم دا کوم چې د زمکه ناروزي دیکدله یو ما اختلاف یی کم کده خبار امام بوني فرح ماتولای د نظر دی سم راوت الله راغینه بعشر لاس می سورکیو سید خدا پلاټون نه دی دا سبا چې د پراپټی دا کم سیستم ډېر ډېر دا دی دا پلاټ په دوه قسمه پلاټي یو هغه پلاټی چې هغه سره یې کور د پاره چې ویدز کور جوړم فقیر زکات نشته دی سی دیم قسم هغه پلاټ دی هغه چې دی باندې د استثمار لپاره کوي انوستمنت لکه دې کې ځو کاروبار کوم او دغه کومه چې مال تجارت لپاره غسه نو چې کال کله پروشو لکه دې پرې مې چې یاد رمضان پې مې چې زکات ورکو چې کال پروشینو دغه قیمته وګور چې په صبح نه دې غسه او به قیمته پاغه وکي په صبح یې غسه بلफार دې په 2 لک او چې کال پروشو دې قیمت لس لکه تر څه دې نو په غل لس لکه به دې زکات ورکې ښه دا به کېږي مثلا مثلا اوکه قیمته ارشاته راغلی نو بالکل اقا شادم کمشه و ام پارکي برکيزيشن اي برکيده ماته ویلي او درې په هم زمکه ده چې پارکي کې يا بلکې سمبل سيو پلاټ دي يا دغه ستې دغه د پاره ده کرای د پاره چې دي کې بل فرد بل څو غرشي واغه په کې دغه جوړ کيده ا کاروبار نفر دغه کيده يا یو کور اغستي د کور کې هم دا مسله ده بنګله اغستي د کاروبار د پاره چې دې ته به زه ګورم او تجارت د پاره چې ډېر شي پاره کی وا پوه چې کلا کال پرې شي دا که باندې د بنگلو کاروبار کې د پراپټي کې د بنگلۍ څنګه قیمت په هغه کې مزګات ورکړي لکه او کلا کاراله پر د بنگلا غستې شي د هغه کې د اصلي قیمت نش هغه به کرے جما کوي لکه څنګه چې ګاړې غوښې کنه په ګاړې کې په بنگلۍ کې په پلاټون کې ټول کې دا مسله ده چې دا دوه حیثیت دي کدي د پاره غستې او چې دا زو تجارت د پاره وخت پر راشه دی باندې په خرطومه نو په اصل قیمت کې د بی عروض او تجارتوي د کاروبار صاحب مالک د څنګه دکاندار او کال پورشی دکان ټو ټول سامان په مندغه کې د قیمت کې او پاره کې مسک عادت ورکړي د سې دام نه ک بلای ککوری کسب مک صحیح خو کدا بنګلای دې د پاره سیوا چې دې کې ز اغه سمې داو کرے به ماده راځي چې کال پورشو غره سم روپیه اغه لپاره کې متکاتی ها د قسم ګاړی اغه ستو ګاړی دا چې زابز په مزرکو مچلیږي بچاله وکړي ورکو میاو په دانه مزرکو یاب ډرایور نیسمه تو چې کال پورش عمر په دینار تشې پاره کې زکات وکړي دې لپاره ګاړی اغه ستو چې د بارګینو ولا ګاړی په دې ګاړو باندې شکال پوره شي سمره صدې قیمته ان قیمته به زکات ورته خو هغه کې خداد دې مولوی شب کرن چې لو بارګین ګاډي خوله کننه واغ سو سبه خرص کړي بي پايو کال نتيري بي بس نه سره بي خا نشه ما ته ویل ګو ګاډي تازه سري سولاړ کال پتيري شي په دې ګاړو ګاړې دې ګاله پوري خرص نشو او تا و درول خرصه نو پاره کې بیا موره قائمه د سم چې د رخيې مړه ده سيده دا قسم لیکنه کچرت به فرد دسي و چې دی اغه سر خرشولي نه حبيبه ضرپو ځکنه او چې کال پورې شو د سر 300 روپي ته بارګو 300 روپي جمع شي وي د بنګلوار 300 روپي جمع شي وي د دې د غینه د غینه نو بس پاقه کې باندې پیسې دونك پاقه روپو کې روپو کې مزګا ته ها د دې لپاره مستحق 350 کې چې چاله به ور کوي د زکات زکات مستحقینو دیت قرآن شریف کې الله تعالی دا کې د مستحقین ته را لګللی دی انما الصدقات للفقراء والمساكين فقراء او غریبانا دا قسم مسافر چې د لړو جن راغلي چې خپل وطن کې مالدار ام خپل وطن ته راغلي او غريبي هغه او الله پلارک دا الله پلارک دا, دا مدرسو او طلبه آ... دا ټول په دې کې شامل دي جی دا ټول اقسام دي اته اقسام دي اسناف دي چې <محن> دله ته زکات ورکو لشي په دې کې بعضي بعضي دغه دي چې غریبي زکات نشي ورکو لې یو پاري کې خپل زويلان وسيله کړ وسيله زکات نشو ورکووله خ بلار نه کړل برکات نشو ورکووله دا زکه چې دا د بلار نه کړل صدقه په تمام نه فرض ده اغه لنفق ورکوول نه په تمام نه فرض نه هغه په دې زکه نه ورکه زکه خپل فرض ده بل فرض ده صحیح یو دا کې سمو خزه خاونه زکات ورکووله شي ورول ورکووله شي ثورور غریب وسانه بیلو ورور سره یو دي شریکونه به اغه زکات نشو ورکووله داکه صاحب داګه ټول منافی یودي غټ تاوان یودي صحیح دا که سم خور واغر سره شریک و د څه شریک نه یم د پښتونو شریک دا شریک ورته و میراث نه محرومه کو هغه نه لکه تاسو په کاروبار کې شریک و یا کور کې سېوځه وسیدله نو غیله زکات نشو ورکولې خو کدا و چې دا در نبیل او یا واده شوی و نو به پټ او غریب و نو پټول کې غریب یا غیله صدقه ورورک صحیح دا که سم خزه خاون زکات ورکولې شي یا خاون خزه زکات ورکولې شي په دې اتفاق دي چې خاوند خزله زکات نشي ورکووله ځکه چې خزنه فقاح خاوند باندې فرض ده oh. ها زکات نه بغیر البته خزه خاوند زکات زکات ورکووله شنو نشي ورکووله په دې کې امام مالک رحمته الله وبل ود الرحمن شاغه ورکووله شنو دا یو معروف حدیث دی زينب بن عبد الله بن مسعود خضر غلی وځما خاوند غریب در رسو اسما اجره بر اعلی در کوي او امام ابو حنیفه رحمه الله دغه دی مأم شافير رحمت الله اغي وجه نشي وکوله او دی مأم بني فرحه الله خبره قبيده مضبوطه دغه وجه داده چې دې خزې او د خاونو غټه تاونه اکثر شریکي دغه خزې بل فرته خاونو زکات ورکنه خاونو بي سکي د کور لوبي ترابو بيټه غټه چادرسي ها اومديز خزې چادرسيګه او د زکات کې بده چې نه کې چې هغه کتابه واپس غټره ورسي ټیک هتا د پورزمګه دایي کې مشورې زکات در کومه خوبوري کې ورسې لوکي مغنه دامه منکه زکات لو ورکې ورته خوبوري کې ما سره لوکي به تاب بالکل ستاکه یو به چانه سنغه وره وړاندې فرمای الله تعالی فرمای آ... ثم لا يتبعون ما انفقوا مننا ولا اذى چا مال خیرات وک نو په احسان کې چې ما په روډي مول شوي یا زما په زکاتونو غټ شوي یا د تاسو مخکې کومه پیغوروني تن حرام دا ټول زنه ثوابونه ختم وي صحیح او ولا اذى نه به داکه چې بس مل زکات درکره خو راځه دا براسکه حتی و دې پر له ساته کور کې ډریور یا بل سي بل سي غريبي نو اغلی به ورکې خورګه بل غریب ودي بشه اغلی به مرکزي وانه چې ډرایور غریب دی ټول خلک چې ساده زکات تناسي او ته چې دلور کومه بعضی بعضی خانانو کې دا عادت دي خپل ټیوال دی برابر ورکې چې هغه تنخوا له 2000 یا 3000 2000 ورکې په دی وخی او هغه زکات یې کینولې نو دائم په ام ډرایور کې نو دا جایز ندی په کار ته اساس صدقه ورکې خو دا زکات هغه چې اور ورکې ځای دی نو دی ور لمور کوه اغلی نه له بس ډیر مسخې اغلی ورک اغلی ورک او دی ډرایور مانته ډرایورۍ کې نو تاسو له زکات ورک د اعدیدو لپاره ټول کال چې ناس ساتي زکات نه ساتي د جروري ساتي زکات لپاره سا کاوله نو بده کې ته کو نه ناقاش په زکات تاخو د غړي له ورنه کړ الله رضا فرضونه لري دا وایي د لپاره دی ورک سی دا او دا سې دی لکه کور کې اکثر زمونږ د پښتنو کې می په خار کې میو زبل ز کور کې زنانا خلقو کر کار کوي غریبانه نه نو دا غي خو یو تنخوا مقرر شوي جی جی خو دا غ تنخوا مقرر شوي کدا مطلب دی چې زکات نو زکات د رخص اور کوله شي بالکل خا لکه ما ته ویل چې زکات شو نو ور کوله شي مثلا زه یو سړی دی وغه دومره مستحق شي زه هم ديري په لکه اسو ده هلشي او دلته زه ور دي لپاره هرڅه هرڅه کول دي لا کور جوړول شي به پیسې خو با قاعده کور ول جوړول شي دا غي ضرورت نه پر کول شي قسم قسم حال دي تا کوله شي ما ته ویل په خادمه کې مې خبره ده نوکرہ کې ته کور کړه ډرایور کې مې خبره ده چ هغه سره د دې फरक ټول کال کې هغه تا بار خدمت کوي د زکات لپاره هغوی بندي جايس چې هغه تاسو موزري کوي هغه ځان مو سېقدر دي هاو دا قسم ډرایور کې د نام سره د حکدان او کله کله لاټلو غریب او مسکینو او تاسو د زکات به سر کې کوم مثال نشته سيد خو بل د زکات هم صرف یو کس ننور کې صرف شټو لاوټ بری باندې ورکي مختلف قسم غریبانو به ګوري په ټولو کې ډېر ثواب هغه غریب لري چې هغه سره رشتہ داري هغه غریب لکه اوس پد زدا ولم د تاسو خبرو کړل ډیر مهمه خبرم کړل ډیر خلک خبرم کړو بل دا ذہن تراله بلکی اگر ما پڅ یو زنان راغلی واغی وی چېره مالا کور جوړ کاو چاله نور خلکو ل زکات مورکو چی کم دی نو آیا دا ممکن ده چې تاسو نور خلکو ل زکات تورنه کی ها دا ممکن ده ته ټول صورت نه دی مرد صاحب زنان راغلی د زوی واحد یې پسی نه رسي غاغلی سامان واخلي بده زکات پڅ ګوروري کې اواله کې ورته ها دا یا واخلا واخلا دا ریور ودیږي وس د سروو سني کې زوی باندې سره خوده یا بل څه پیسې ولور کې دې باندې سره واخلہ یا ته ول سره واخلہ دا واخلہ دا کیږي دا یا سني کې ما مخ کې ویل کور ولا جوړ کې خودي کې د دې نور خلقو حقونه تا دغه نه کچ کم خلک دا سيدي لکه اوس تا د زکات په تمه دی هر کال تو یو قسم زکات ورکه چاله لست چاله شر... او هغه تا ټول نن د دې کیسه په دې کیسه خبرونه شته تاسو کله ولا ورک بلکې د بل لور څلو دا زرونه ته یو لټه ټول منطق تقسيم کی ته دا غریب مسکه چې دا غریب د بل فکر کوي وسیږي دا غدې ورته وڅینر سیږي د بل فکر کوي دا تکلیف ورته او او تا غله کور جوړ کو دا مورچه کوم سېجه پخې کول کی کوم عبادت پخې کیږي په کور کې طلبه ته دا که جو ثواب درکې صحیح او نور باندې نور صدقه وک کور جوړول یا په واده کې تعاون کولو یا نور د دا سي دا کوم ضرورت بنیادي ضرورتونه په هغه کې داون کول یا یو ولک تعلیم کوي د دینی تعلیم کوي یا داسي تعلیم اگر کوم دغه غنښ ته مې هم یو کسب د چاغه خپل خوود لري هغه ته زکات پیسې راوړل ټول ورکه دا پیسې واخل د سره تعلیم پیسې شي صحیح تا کې بلدا منګه اکثر زکاتونه د سي غیر زوري د باز علماء دغه خو زححت کړي دي چې تد غریب سره د سي تعاون وکړي چاغه خپل خو خپل خوود لري هغه دا سوال نه بد شي صحیح دا غیدره الطريقه د ماته دا شاغي وانه ته ولکه چاله پیسي ورک ته وشه کسه 12ک مستری سره کینه یا چا خبره چې د عصري علوم چې د تعلیم وکي او خپل تعلیم سره تسې په خپل قوه د ري سبا د عکوله شي په دې چې هر کله سوال تناسي یو توله زکات ورکې اغه دسي د سوال لو د مستغني کېغه به حاجته کې واغه دته برابر شي چې هغه خپل په خپل خو په ودی خپل کار کوي د باقي دا کوم شامل دی په هغه تعلیم نه برخه البته په سی باقي ته ولا کې را سی به او ته باقي دا په سی شته د نړۍ لپاره د دې کې دا په کار دی دا خپله طریقه دا خپله طریقه خو مولزه رات څنګه چې خبره روانه دوه خاص کردہ زکات روانه زما خو خپل آ... چې څو نه پښتنه دي دی دټر ته دا خاص یو خدای شي مونږ کې ډیر اسوده حال خلق دي او هغه خلکو کو ټولو د زړه د اخلاص د زکات نصاب زما مشورو کنو زمخه لري چې سو غریب پاتشي او سو مستحق پاتشي او سو نه هر پاتشي خو زکات انتهایی ضروری دي او خو دې لپاره زکات کمی نه راولي زکات ستاپو مال کې زیاتې راولي د زکات تا دغه چې کم دي د اتت دا ټول زکات دا منګه کې دا, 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 دا. دا یو مشکل دی منګه انا ماشاءالله منګه ټول په ثانی او الحمدلله هر دغه سره تعلق دی منګه منځونو کې تکنو په عبادتونو کې صدقه ماده مګړي را کمزورې ده ډېر کمزور دي ته جی مرزي سبزبار ملکون کې پاتشي وي ما یاسو بیماری کنا او ډیر سخت تکلیف کوي نو اولو رضا خبره کوي چې د لپاره صدقه وکه کو یو لوبا سا هغه لپاره کو یو باسا داګه لپاره دا غریبانو ته تقسیم ورکړه کتاب قرآن مجیدونه تقسیم ک یا خیر یا د کم سورته چې ما بیان کړی چا لپاره کور جوړول څومره چې تاسو وکي او خاص کر وبس کله په چا باندې کوی په صورت کې یاد بل په طریقې په ځربان هند پمپ چا برابر کې بل زبل دا ټول دنیا کې چې وخت زمون خلک د عادت نشته پدې برمل کونه چې سوچاسه میلاوي شي خود تاسو کې چې بلار د ژوند د دې کمنل <سؤال> چا ورته و چې ما کارو پاتشي و دي اول ته پوسې دا کوي چې بلار د فار د کوټه کوي ستل دي بلار د پاره چې ما جوړ کړی دي بلار د پاره چې بل څه د خیر کار دي کړی صدقه جاریه ستوي لکی منګه سره 200 ورځې کې خبره یا خیرات پسې کو یا مسقات یا 700 بیا خبره ختمه شي بیا خبره ختمه شي خو دا او بل حدیث کې د امام رضوی رسول الله ص فرمایي یو سړی روغ رمټو او هغه کې دي صدقه وکړه چې په وکه د غریبین ملي دبل هغه صدقه چبل سره د دې سره سل په ورکړل سل دیناره یو دیناره ورک د دې سره او بل سره د مرکو وخت سل دیناره ورک د یو دیناته غوړه داته غوړه زکه د مرکو وخت د پته حدیث کې راځي چې ها ځلې فلان ها ځلې فلان وقته کان لفلان کته ډېر مرکو وخت و چې دا فلان دا فلان د حدیث کې راځي چې دا سمبل ته پاتې ده غوړه صدقه دادا د تاسو د غریبې خطرې او تروغ رمټي مي او ته د دې رافایدی مینه چې دا په سیپاده شونډه و چې وکي دا زکات مته پښ دابو شي هغه به وجود ته زکات هم ورکه او صدقې هم کې نو دا صدقه د عدالت لري زه خو خلاص په دې دي چې د مرکب کې و سیتون شروع کې دله دومره دله دومره دله دومره نو دا یو بنیادي خدمت په خلکو کې د زکات اگرکه منکه الحمدلله صلی الله علیه و رحمه مشتا دا منکه زونه زړسوان دي منګیو او صدقه هغه حق مننه دا کوم چې په کار دي صحیح به مکه په مشکل دی جی من کې لیک حسد او کینې په خپل ګډيره زياته ده زمکه بخواکي بګاون کې په زمنګ د ترځوي رور بمي حتی رور رور ان ماته حل واقع دونه بیانول وي چې زم ما دادو د ابي زيو او غي په یو رمضان کې تقریبا په دلی څولا کرپو د غلي د غنيد اخبره کې سمد او وله دغه دا تقسیم پلو پس ما سده پټول رمضان کې ما دغه خو واس ما نه رسید غي مال ته یورپ عمران اکبر نه دا یو بجو مال راټل ته زم راګي بم من کې چې زدا وب حسد راشي به کنه نو بیا موږ بالکل دا عبادت په خپل طبیعت باندې بیا موږ خدا وکوده نو دا مهمه خبره ده چې صدقه کې غوړه دار چې تاسو غورو سره ترزوی او ستاري شدارو ټول لمکه حق دار غپته باندې دي دا ټیک وره رسول الله صلی الله علیه وسلم چاته پوسکو بل غره صدقه کوي ولا نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې انت تصدق علی قریب ان که شحین لك د څه معنی صدقه وکي چې هغه ستاري شداري او ست خلابي ته ته دا غصه په تخريقي کې در نه خو دي صابه عزت نه خوشالیږي صابه ترخي نه خوشالیږي ساس هر وکیلانجي ساس لري خلاف خبري کوي خو غريبي نو ته په غي صدقه وکې کنا نو د دې بل څه مثال شته دا که زموږ صدقه کې دا مهمه خبره ده اگر که فرضي باد کې دا دومره دغني خو بیام چې دې کې به شهرت خود نه لې هم هم ته <applause> جهاديث کې راغلي دي چې غوره صدقه په روزي قیامت کې یو قسمه خلق به تعلاد د سور دلانې په غي اګه سره ده چې خلاف ور کې او ګسلاستي خبر خبر نشوي خودي کې دا ډېر خلک مهمه خبره تاسوعلو خاص کر په دې رمضان کې زمون ډېر خلک دي چې اغي زکات چې ور کوي نو لکه پخکارا او په دې ور کوي او اغي کې لکه شهرت لري خودي را لمان دا وي چې ته زکات کې د یو بل سره مقابله وکي مقابله وکي او په دې زکات کې د نور خلقو اومه کې نه پیدا, پیدا شي آیا, آیا, دا ایا دا مناسب ده په مرده سباغه بل خبره ده د زکات د نیسه تعلق ده ستو صدا ما له خبره ده ته لکه جماعت چایلانه او که یا په زګی کې چله کتلانی سړي له بسوک ته ته چې ماتونه روپې شولې تر دې د پاره چې نور خلک د سره گرم شي نور خلک حوصله پزایي وشي اغي منه پیدا شي چې رسوال سره مغه تبو په غزا کې بلاني بسوم ورک ابو بکر بن ما ټول ورک عمر بن مال نیم ورک او عثمان رحه یې ماته زر او خان چي دا زر خوانواله بده زه د زر کسانو بده برابرم اغه د دې لپاره چې د انور خلک راتیشي دا, دا, دا بل خبره د پخبل زبان احمد او داسواب لري دا وسم کېدلش یو سړی دا هغه د سی اپیل وشو د چا سره تعاون د چا کور جوړ ول یا بل څه بل څه او هغه زمادو مشر د معدوم مشر دا دې لپاره چې د انور خلک پی راتیشي دا پخبل ز سواب لري لیکن خبره صرف د مشهورت وشي خلک مکه د 40 مزمنګ د بازي بازي د سي سي لیدران داس مانزه نه خبر په خپل جماعت په خپل محله کې او که چې پاغله سم کلیک جنازه یې ځان رسو ولي او ته کتلی سر دربار جماعت اخلق وټال راکی دغه خبره او یا په بل ځای کې جر د فاتحې تعزیتي خبر گاوند کې بسړې مولګین امرې یا و بیمار یې غن سو ته پوسنه کوي او لسم کل درسي کی د لپاره چې خلک ملز اخی هغه شهرت په خپله زمونه مناسب دي صحیح لیکن دا چیزو چې د لپاره چې خلک د سمینه फायदा شي دا قسم چیز زکات پدی مسئلو کې دا مراضي عمر ځسب د تاسو په سړي باندې پیسې قرض دي او هغه نه پیسې دراوځي نو چې کاله پرې شي باید وشه راځي چې په خاط د هغه متفریخو دل نو قرضس کې پیسې پرې خول نه جایز نه دي بل جایز نه دي نه تاسو کې دل شي څه متفق به سي غل راوخلي وړي کې ولا ا او تا ورته قرض وکنه هغه ته وایي چې بل چا نه مال راوخ لرهای کلا خیر زبله زکات کې به درکمه دا په صورت کې دل شي په طریقې جو لکه دل شي هغه ده پر لیکن دا جاري څه پیسې پاتې وي څه دا بیرته زکات کې پاتې دا قسم یو بل صورت مې د کی راضي صحیح دا ته باندې یو شریف ستا په چا باندې قرضو هاو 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 اوه ستا أو. په أو... شریف باندې قرضو ته غنه زکات به سنسه زنده کېده په زکات دې سابولس کني سابولې چې کل پی تیر شي نو دا قرض دوه قسمه قرزه دی یو دوب قرزه دی چې هغه د وټول امکان نای په پاره باندې زکات نشته دی چې کلم تماس اخره کار زکات باور کې جی بالکل ډیره مهرباني أه... او سلارځي شپ او ان شاء الله بیا په دغه سره پروګرامونو کې راځي او د مونږ ډيري مسایل وسایل پاتې شو او ان شاء الله سلارځي شپ راځي رمضان مراره وغادي او په دغه اسلامي میاشتوبم خبري کوي چې اسلامي خبري به هم کوي نو ان شاء الله بیا بستا سو په درانه خدمت کې د نور پروګرامونو سره راځي او ترغه پوری ډاکټر لطیف خان مرز ته اجازه ورکړي د لوی الله پامه